سبات به د متحده ایالاتو د کانګرس ودانۍ د امریکایي سیاست د تر ټولو لوی صحنې په توګه بدل شي. د اونۍ په سر کې د پوز بنسوبینو د دې سترې ورځې لپاره یو تمرین درلود، خو د صحنو تر شا په تیرو څو میاشتو کې د امریکا د ډیموکراسۍ د یوې ځانګړتیا یعنې د قدرت سولهییز انتقال د خوندي کولو لپاره یوه لا لویه همکاري موجوده وه. دا د تلونکي جمهور رئیس او راتلونکي جمهور رئیس د ساتلو لپاره پیل کی. The Secret Service is مخفی پولیس دې محفل د امنیت مسؤلیت لري او د قانون نافذونکو او لنورو پوځي منصبونو سره په ګډه کار کوي. And military partners. د لومړنۍ وړاندیزونو له مخې شاوخوا نظر خلک به په دې کې برخه واخلي. It's a big event. دا یو لوی پیښه ده چې ډیرو منابعو ته اړتیا لري. خلک ډیر دي خو موږ مناسب او کافی کسان لرو. موږ د اړتیا وړ منابع لرو او یو ښه پلان لرو. په دغه پلان کې د شاوخوا 5000 کسانو د یو ګډ کاري ځواک لخوا د نوي جمهور رئیس د معرفي کېدو په ورځ د واشنگټن خوندیتوب شامل دی. دا یو ستونزمن کار کېدلی شي، خو هر څوک یې په اړه موافقه لري. هر څوک غواړي چې بریالی واوسي. زه دا یقیني کول غواړم چې هغوی د موټرو په واسطه پر وخت منتقل شي، ډوډۍ ورکړل شي او هغه څه ولري چې د خپل ماموریت د ترسره کولو لپاره یې غوښتي دي. دغه ځواک به د جمهوري ریاست د رسمي ګذشت له لارې ځینې برخې خوندي کړي، خو د کورنۍ امنیت وزارت خلک ساتي. ځینې وختونه له یو بل نه په ځانګړې توګه په داسې حالت کې چې د ټرمپ پر خلاف د مظاهرو کېدو We make sure that everybody can come here. مون دا یقیني کوو چې هر څوک راشي، هغه څه ووایي چې ویلو ته اړتیا لري. د واشنگټن په اړه ځان پوه کړي او دا کار په سوله ایز او قانوني توګه سرته ورسوي او د ورځې په پای کې هر څوک خوندي خپل کور ته ولاړ شي. د دې پیښې په اړه بې له شکه د ټویټر یوه پاڼه ځانګړې شوې ده او د واشنگټن ځایي حکومت د لارو د بندېدو او نورو معلوماتو په اړه د خلکو لپاره یو ځای هم لري. د واشنگټن زیاتره برخې همدا اوس د لوړې د مراسمو له امله د بندېدو له فشار سره مخ دي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.